راځو اتمې صفحې ته. Let's learn more. راځي چې اضافي زده کړو نور زده کړو A. Learn the words. د لغاتونو زده کول. اته دانې تصویرونه دي. A towel. A towel ځانفاک بدن چې پرې وچیږي. دوهم a hat خولۍ. دریم a swimsuit. A swimsuit د لامبو وهلو کمیس. شاید په ډیرو فلمونو کې مو لیدلی وي. څلورم a tent خیمه. پنځم flash light چراغ یا بتۍ. a sleeping bag. sleeping bag ډیر هغه د کوچنیانو لپاره کارول کېږي، کوچنیان چې پکې ویده کېږي. sunglasses عینکې. او اخیرنی یو اتم sunscreen یو رقم کرمونه دي د لمر په وړاندې د پوست ساتنه کوي. be ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. I'm going to go to the mountains. زه به غرونو ته لاړ شم. what do I need زه څه ته ضرورت لرم. هغه بل هلک ځواب ورکړی دی you need a flashlight ته یو چراغ ته ضرورت لري. دوهم تصویر I'm going to go to the beach زه ساحل ته ځم. what do I need زه څه ته ضرورت لرم. ځواب ورکړی دی you need a towel ته یو ځان پاک ته ضرورت لري. یعنی بیچ ته ځې ساحل ته ځې هلته چې لاړ نو حتما به دې ته هم ضرورت لري. لاندې لیکل شوي دي په زیړ جدول کې I'm going to go to the mountains زه به غرونو ته لاړ شم. what do I need زه څه ته ضرورت لرم. you need a flashlight ته یو چراغ ته ضرورت لري. راځو نهمې صفحې ته. play a game یو لوبه ترسره کړئ. ask your partner له خپل ملګري پوښتنه وکړئ. what does she need هغه څه ته ضرورت لري. she needs a hat هغه یوې خولۍ ته ضرورت لري. دوهم what do they need دوی څه ته ضرورت لري. دوی معنا دوی need helmets دوی هلمټانو یا خولیو ته ضرورت لري. start شروع and 5 اوس په اول تصویر کې تاسو وګورئ یو نجلۍ ده د ساحل تر غاړې ده. نو پوښتنه کوو چې what does she need دا څه ته ضرورت لري. نو کله چې د ساحل تر غاړې نو څه ته ضرورت لري. وایي چې she needs a towel هغه یو ځانفاک ته ضرورت لري. همداشان دوهم تصویر دریم چې لوبه کوي هلمټ او میټ خو دشکشو ته ضرورت لري، بال ته ضرورت لري. همداشان پنځم شپږم تصویر تاسو ګورئ. مثلا د بل تصویر په اړه پوښتنه کوو. دوه کسان دي. what do they need دوی څه ته ضرورت لري. دوی need بیسبال دوی و بیسبال ته ضرورت لري. همداشان نورې جملې هم جوړولی شو. راځو لاندې ask your partner له خپل ملګري پوښتنه وکړي. does he need an umbrella آیا هغه یوې چترۍ ته ضرورت لري. yes he does هو ضرورت لري ورته. او که چیرته ضرورت نه درلود بیا وایي چې no he doesn't نه ضرورت نه لري. بله جمله جوړوو. پوښتنه کوو چې does he need an a hat ان نه وایو ځکه واویل حرف نشته په خولۍ کې h. نو وایي چې does he need a hat آیا هغه یوې خولۍ ته ضرورت لري. yes he does. او که چیرته ضرورت نه درلود بیا وایي چې no he doesn't یا she doesn't. راځو لسمې صفحې ته. په ډېرې بښنې سره درنو زده کوونکو مناسب ځای کې نه وم ځکه درس یو څه سره وځنډېد. Let's read راځئ چې ووایو phonics د الفبا د تورو غږونه. listen غوږ ونیسئ point اشاره وکړئ انسئ او وایاست. chicken چرګه cheese پنیر chocolate
موږ خپله پښتو کې هم چاکلیټو ته وایو. شیف، مګ، شورټس، پتلون، شرټ، کالي، هغه کالي چې تر سینې پورې وي، نامه پورې. لیسن غوږ ونیسئ، پوینټ اشاره وکړئ، انچانټ او زمزمه یې کړئ. لاندې لیکل شوي my sheep wears shorts. my sheep wears shorts. زما پسه پتلون اغوندي. تاسو تصویر کې لیدلی شئ. my sheep wears shorts and jacket. a jacket. زما پسه پتلون او جاکټ اغوندي. جاکټ تاسو لیدلی شئ، دغه لنډ کوټ رقمه دې ته جاکټ ویل کېږي. my chicken wears a shirt and a tie. زما چرګ یا چرګه کالي او نیکټایي څنګ تړي یا اغوندي. صحیح ده. نیکټایي خو تړل کېږي او کالي څنګ کې اغوستل کېږي. I shop for my sheep and my chicken. زه زما د چرګ او مږه لپاره څه کوم؟ سودا کوم. buying shorts اخلم پتلونونه، shirts کالي and ties او نیکټایي. my sheep eats cheese with chopsticks. زما پسه وی پنیر له چاپسټیک سره خوري. چاپسټیکس هغه یو رقم لوښي رقم ته لرګین نباتات دي چې پاسته پاسته دي. وی پنیر له همغه سره خوري. my chicken eats chocolate in a toy. زما چرګه چاکلیټ خوري. I shop for chocolate. زه خریداري کوم یا اخلم چاکلیټ، چیز پنیر and jackets او جاکټونه د کالي. shorts پتلونونه، shirts کالي and ties او نیکټایي. I shop یعنی زه سودا کوم. for chocolate د چاکلیټو لپاره یعنی هغه اخلم. چیز پنیر and jackets جاکټ او پتلونونه، shirts کالي and ties او نیکټایي ګانې. نو دا و د نن ورځې درس. خوږو زده کوونکو څو لنډه محاوره وه خو ډېره پیچلې، چې بعضې چرګې د نیکټایي تړي، چاکلیټ خوري او څه شی کوي. نو ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.